السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې روغ او جوړ بوی موږ او تاسې به په نننۍ برنامه کې د مختلط متولي کسر بدلول په عام کسر وپېژندو. یعنې څه ډول کولی شو یو مختلط متولي کسر په عام کسر باندې تبدیل کو. د دې تبدیلولو دپاره څلور نکات باید په نظر کې ونیسو. لومړی نکته یې د تیرو درسونو په شان ده، یعنې اشري برخه باید په صورت کې ولیکل شي. اشري برخه یې باید په صورت کې ولیکل شي. اشري برخه باید په صورت کې ولیکل شي. دویم نکته، کله چې مختلط متولي کسر یا اعداد وي په هماغه کې غیر متولي برخه له صورت څخه تفریق کیږي. غیر متولي برخه لصورت څخه تفریق کیږي. غیر متولي برخه لصورت څخه تفریق کیږي. دریمه نکته، متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې نه لیکل کیږي. د متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې نه لیکل کیږي. د متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې نه لیکل کیږي. څلورمه نکته باید موږ او تاسې دا په یاد ولرو چې غیر متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې صفرونه لیکل کیږي. غیر متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې صفر لیکل کیږي. دا په دې معنی، یعنی که چیرې ولرو، یو مثال ته دقت وکړئ، که چیرې ولرو 0.3 متولي، دا په دې ډول لیکل کیږي. دقت کوئ، لومړی باید اشري برخه په صورت کې ولیکل شي، یعنی 32. دویم باید غیر متولي برخه چې له درو څخه عبارت دی له صورت څخه تفریق شي. دریم باید د متولي اعدادو په اندازه په مخرج کې نه ولیکو. متولي اعداد یوازې دوه ده، نو یوازې نه لیکو، او د غیر متولي اعدادو په اندازه مخرج کې صفر لیکو. غیر متولي یوازې درې دي، په مخرج کې صفر لیکل کیږي، نو مساوي کیږي له 90 پر 90 سره. دې ته ویل کیږي مختلط متولي کسر بدلول په عام کسر باندې. مثالونو ته راځو. مثالونو ته دقت وکړئ. که چیرې ولرو 1.43 متولي وي، څه ډول تبدیلولی شو؟ دقت کوئ. د دې تبدیلولو دپاره اشري برخه باید صورت کې ولیکل شي، چې اشري برخه یې له 43 څخه عبارت ده، او صحیح پوره عدد یعنی باید د صحیح عدد په حیث ولیکل شي، لکه څه ډول مو چې په تیرو برنامو کې زده کړي وو. په مخرج کې دقت کوئ، لږ به ښکته ولیکم تر څو روښانه ښکاره شي. یو د صحیح عدد په حیث لیکل کیږي. اشري برخه چې له 43 څخه عبارت ده په صورت کې لیکل کیږي. په دې کې
درو ته دقت کوئ 3 متوالی او 4 چې دي دا غیر متوالی دي 4 غیر متوالی اعداد ده موږ تاسې باید لومړی اشاري اعداد په صورت کې ولیکو په دې ډول 3 څلي په مخرج کې د متوالی اعدادو په اندازه 9 لیکل کیږي او د غیر متوالی اعدادو په اندازه 0 لیکل کیږي په صورت کې غیر متوالی برخه تفریق کیږي موږ ویلي وو که نه چې اشري برخه صورت کې غیر متوالی برخه له صورت څخه تفریق کوو غیر متوالی له 4 څخه عبارت ده تفریق مو او متوالی مخرج کې 0 د غیر متوالی اعدادو په اندازه 0 متوالی هم یو عدد ده یوازې یو 9 لیکو غیر متوالی هم یو عدد ده یوازې یو 0 لیکو دقت کوئ یو په تیسعي عدد پر حیث ولیکو کله چې له 3 څخه 4 تفریقو مساوي کیږي له 9 سره په مخرج کې نوي په خپل حال باندې لیکو په مخرج کې نوي په خپل حال باندې لیکو که چیرې غواړئ چې غیر واجبي کوي یو له 9 سره ضرب کوي له صورت سره جمع کوي نوي مخرج یعنې په خپل حال باندې ولیکئ دویم مثال ته دقت کوئ که چیرې ولرو 0.14 متوالی دا څه ډول ساده کیږي د دې ساده کولو دپاره 2 نه بلکې 24 ده د دې ساده کولو دپاره موږ او تاسې باید دا 400 نکات تطبیق کو لومړی اشاري اعداد صورت کې لیکو اشاري اعداد له څو څخه عبارت دي له 14 او 24 څخه دا باید په صورت کې ولیکلی شي یعنې 14 24 دویم باید له صورت څخه غیر متوالی برخه چې عبارت له 14 څخه دي باید 14 تفریق شي په مخرج کې د متوالی اعدادو په اندازه 0 لیکل کیږي 9 لیکل کیږي متوالی اعداد 2 دي 9 لیکو او د غیر متوالی اعدادو په اندازه 0 لیکل کیږي نو مساوي کیږي دقت کوئ کله چې 4 څخه 14 تفریق کو 14 یو 11 14 پر 9 باندې کولی شو موږ او تاسې 24 بالکل هم صحیح ده که چیرې یو بل مثال ولیکو په دې ډول دقت کوئ 0.0 یو 2 متوالی 0.0 متوالی دا څه ډول ساده کیږي په دې کې هم 4 سره نکات باید تطبیق شي لومړی دقت وکړئ اشاري برخه په صورت کې لیکو اشاري برخه له 12 څخه عبارت ده دویم غیر متوالی برخه باید تفریق شي په مخرج کې د متوالی پر ځای 9 او د غیر متوالی پر ځای 0 متوالی هم یو عدد ده غیر متوالی 2 عدد دي صورت کې 11 مخرج کې 9 لیکل کیږي دا و د مختلط متوالی کسر بدلول په عام کسر باندې ان شاء الله تاسو به یو څه ورسره آشنا شوي وئ موږ او تاسې په تیرو برنامو کې ویلي وو چې یو فعالیت باید په هره برنامه کې ولیکل شي لکه څه ډول چې تیرو 2 برنامو کې ما درته نه و لیکلی په یو ځای مې فعالیت راټول کړي وو انشاءالله په نننۍ برنامه کې به درته ولیکمه دقت کوئ 21 پر 2 11
پر څلور یو سلو یو اتیا یو سلو یو اتیا پر دوه یو سلو یو اتیا پر دوه 19 پر 15 دا عام کسر دا عام کسرونه دي په اشار کسرونو باندې تبدیل کړئ دویم رقم اشاري کسرونه دي تاسو یې په عام کسرونو باندې تبدیل کړئ 2.18 صفر اشاریه صفر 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 اشاریه صفر صفر اته دولس اشاریه پنځلس اته څلوېښت دغه متولي کسر تبدیل کړئ دویمې ده صفر اشاریه پنځلس پنځه متولي دریم مثال ده 2.15 یو سلو پنځه څلوېښت متولي یو بل مثال ده صفر اشاریه یو سلو پنځه دېرش متولي دویم مثال ده دویم نه بلکې دای څلورم دای پنځم مثال یو اشاریه یو متولي یو اشاریه یو مثبت صفر اشاریه یو مثبت صفر اشاریه یو متولي پنځم سوال کنکوري سوال ده که چیرې مو حل نشو کړله په راتلونکي برنامه کې د جمع او تفریق له حالتو سره اشنا کیږو یعنی عملیو سره اشنا کیږو په همه کې به انشاءالله زه درته حل کم یا به درته طریقه وښیم په همغه کې به حل کوي لومړی ساده شکل ته تبدیلیږي هغې څخه وروسته د جمع عملیه پرې اجرا کیږي پنځه سواله مو ده درې ده اته اته څلور 12 کېږي 12 سواله کله چې تاسو کار وکئ واړه حل کوئ دا په دې معنی چې برنامه مو په بشپړ ډول زده کړې ده په دې کې ما درته یو 3 سواله کار وکړو په خاطر د دې تاسو که چیرې مخکینۍ برنامې زده کړې وي هغې ته مشابه کار کیږي یوازې څو نکات له هغې څخه بدل دي اما کله مو چې هغه زده کړي وي دا نکات هیڅ سخت نه دي همدغه 3 سواله د دې درس په اړه کافي دي او په فعالیت باندې کار وکړئ انشاءالله په راتلونکي درس کې به بیا موږ تاسې له جمع او تفریق د متولي اشاري کسرونو سره اشنا کیږو تر راتلونکي برنامې مو په پاک خدای سپارمه